په ارمنیا کې د یک شنبه پر ورځ خلکو په پارلماني انتخاباتو کې ووټونه واچول. دا انتخابات به په هیواد کې پارلماني حکومت ته لار برابر کړي. د دوبی ښار په یوه لویه ودانۍ کې اور لګېدلی دی. د یک شنبه پر سهار وختي اور لګېدو له کبله له شپېته پوړیزه ودانۍ څخه لوګي ختل. په چین کې د پسرلي راتګ د هیواد یو شمېر میدانونه، پټي، ځنګلونه او غرونه په ګلانو او شینکي ښایسته کړي دي.